السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې مو یا لایو رولو د خپل کوټلی کلان کدی نه د وړو قبرونو نه مګورې نه او مازدیګری ټیم دی تقریبا شپږ منټه دی پوسا شپږ بجې دي او بس راووتو دلته ملونه کې وکینو ویډیو میډیو خیر دی شفیر ده رسا کنه خیلی رسا رسا ده دو لایب لگیا ده منا او پا دی مگا چه والیکم اسلام ابرار محمد زید خطک خورشید علم خطک که نه رسه گاب شاب بپکی و لگو کنه یا ما گاب شاب بپکی و لگو زک خان زه خو زبردست جوړ شو موږ سره په دې موګه یو کوم د حجي صاحب راغلی رب نواز او مو یو بل چې کوم دی شبیر خان وعلیکم السلام یا څه په کې یا دې روډ بورا کې ورته څه وایه چې څوک خپه وي نو بیا دې الله پاک خوشحال کړي دا ایروډ پوزیشن دا دی چې دې ځای نه لکه په اوچته چې ګورې نو دا استاد ته پخپله دې ځای پاته ولګي چې څومره د روډ پلان شو کتل چې وګورې دغه د لاندې مخې ډاټسن راوختو او دې پلانه د ګوړې په ویرلو خو بهرحال دغه ځای کې یا دا مټیریل فروت ته شګې او دا بوجرې نو یا کلیر نه دی دا چې کلیر شي دا ځای روډ جوړ شي نو بیا به سکون دی نو پته لګي دغه د ډاټسن پکې راوختو او بیا ورځ ورځ چل دی ها کمر زمان سلام شبیر وعلیکم السلام زک خان سلام کوي وعلیکم السلام جان اف کې ملګري رورو جوینډ دي او خورشید عالم یې چې تو ته سلام او رب نواز ته سلام او عمره مبارک خورشید عالم یې ښه او عبدالباسط امتیاز ده سلام کوي جان اف کې سلام کوي ابرار حسین ملګری جوین شو محمد اقبال رور سلام کوي کبیر خان از واچنگ سلام کوي محمد اقبال زید خټک کمر زمان حفیظ الرحمن او ناج رحمان وعلیکم السلام امبرگل نورزاد خان رحم ستار زک خان ٹین ٹین آیان سلام کوي وعلیکم السلام ابرار محمد سلامونه وعلیکم السلام نظر آیات او یاسمین یاسین خان حسن خان ارمان خټک دا ټولو ته سلامونه وعلیکم السلام سوپ ته دا چارنګ رول سوپ ته ها ها لکا بس موږ خو پکې هغه وګو ها ها نو بس دین روډ د ډونګي بده ته وشي ول پوزیشن دغه ده ډونګي ول شي وی دي قتل شي او بس تقریبا نه د زیرات ریز وا او بس مزدورونو چټی کله سبا ته جمعې ریز یغه چټی وی کنه حضرت علی مو یو خوش مشر آنلاین شو هغې ته ډېر ډېر دوا سلام او هغه ریسنټلي چې کوم دی اوس دوه درې ورځې وشوې چې واپس لاړو انګلینډ ته او زه یم چې کنه کله به ډېر مس کوي او اسرار محمد وین ګونه فینش دې کې یا ټیم شته دی وروره ساجد خټک او لغونه کې کله وطن بده ته وشي دغه مخامخ چې کوم دی مو یا کورونه په نري سر سره دې تله محله نه ما ورخیل چراټ ته نه دو
ساجد وعلیکم السلام څنګه ساجد ٹھیک ٹھاک جوړی چراٹ سمندر دا پکی جوائنٹ شو سلامونه عمران خان او سمندر خان لاج بروسی نا جی سب سلام کوي وعلیکم السلام محمد اکرم حضرت علی وعلیکم السلام بالکل ډیر مس کوم بس اوسه ګوره په ویډیو کې حضرت علی خان اکبر الله دا جوائنٹ شو سلامونه اقبال خټک اختر خان خټک عثمان خان افتخار حسین ټول ته سلامونه بس دغه قتل شي پوس نه چې کوم دی نو مویه د کوټلی کلان روډ دغه پوزیشن دی ډونګې ول شوي دي اخري سټیج کې دي دې پوسه به چې کوم دی سیفټي دي پوره هغه بلاک هغه جوړوي سیسټم چې خدای ماکه ګوړه موړه لوندې خواړ طرف ته یا د کاندو طرف ته غورځېدی نه شي ټین ټین نیانې چې هلو کاکا د ویدر لوک بیوټیفل نو بس ویدر خو مازدیګری ټیم دی خوسته دی شمو سم د ریزی میر تیز ولګی او نو لغون دګی ګرمي وی هاټ وی دا را سوزکه په کې لولو سمندر د سنگي ټیکی سکندر علی خټک روڈ ڈبل ٹریک شو بالکل جی الحمدللہ ڈبل ٹریک نہ پس زیاد تے سیوا دے ویلی جے دغه گوٹونو جی کوم نینو کٹائی ورسرا ورسرا او کلا دو جی کوم دو گوٹونو وینے دیکھیم دو کٹائی او کلا نو دا غی سرا جی کوم نے دم رشو جی دا موڑونا دا گوٹونو لشکولو شو دوا ڈونگی ایلون دینے روخی جو بولے را سارا پورے بھنڈی گوٹا پورے ہاں کنا چائے اور دوست پکی دوا سلام سکتے سے اسپیشل اور دوست بھی دوا سے لگا بیلا بیلا رومان شیا خستے گیلا جڑی لگا زرے پکی اور دکم دا ٹولو خبر دا یو ٹکے ٹولو دا دا صحیح دے او جی سوکی گوری شاہد حسین سلام کہ وعلیکم السلام شاہد بھائی اللہ کا تر اگلے بھی مجھ سر ملا ہونا شوئے ہاں ہاں الطف کی نور نے بھی امیدواروں ڈر رہو تو آزاد کا نا جس عمر ہے تو عمر دیں نو رپورٹے والا دم رنہ دی کڑی وہ موری دو چی دائی چی ما سوم را عمر دینو پا دغم را عمر که ما دغم را کارونا علاقه دی پارا کدی دی پارا چی کم ده نو رو حکومتونو ندی کڑی نو آ خبر خوزه ده سر اگریم چی بلکل صحیح ده واسه ستیم پورا ده بس کنه الیکشن رنی دو شو ها نور مایل پکې سلام کوي ها وعلیکم السلام او کم سید کا او ششناګو شاید دین او ډیر بیزی و ما ان شاء الله نیکسټ ټایم خدا جی علامه بیا په خیر سره ول نوید الله ناروی دی ګوري انګلند دی ګوري کناډا دی ګوري پدی مکا دوبے ندی خالہ گوری عرب ندی گوری خورشید عالم دی یغن گوری پرتگال نا خورشید تو جی پی ٹی آئی زندہ باد او خورشید د تسی چی تو ہٹول عمر بار تیر کڑے نے سنگ تے جی نور حکومت نے آغا خورشید جی کوم دے نیشنل دے پاکی او وے کتے کرا وے کتے کرا او سڑے کیو گورا نا نو خورشید خو گورا مشت یو خورشید دے دے کیو نو مشت بے دا پول دنگو جی مویا پوٹے دا پول نو موی بٹول عمر دا پول کو کڑے دے
چوراسی نمره دم زور خوب نہیں خو بہرحال خورشیدہ ایواد ته وایم ګوره چې په دې خبره کې تم معلومات چې ته پوټې دم را کورونه نه دی کړی چې سمره ګوره او چې ها کې ته وګوري کنه نو په اسره کې دو په لزال د سي ګورنمنت چې دې ډیر کورونه سره به مشکل دي نه ګر چې په را ټولې لوکو ته کړی او تاسو خورشید ټول ټول مر دغه یو پول مشته دنګوي چې دا پولی کړه دا پولی کړه نه لګ بس نور څه کوونه نشته دی وبو دی پوره تعلیم دی پوره اسپتال دی پورا نوری خبریم دی کنه کسنگی؟ حضرت علی خونه چی دا بریج کوزی سیب جوڑ کرده ده او دی که تا خورشید جواب بیر کوسا آه لوټین کوم یې ان پی بیلوټین د کینو ولو چې بیلوټین نه راولې او په شکر الحمدلله چې پی ای یو غټل پی ای زنده باد زنده باد ډېر با نن خو یو بلم دی کا کو او کنه هغه چې دا یلی چې کوئی شرم او کوئی حیا وتی ہے او وزیر هغه نه ده خارجا خواجه آصف ته کس شه ده ایم لري کو ناصر خان خٹک سلام کئی ٹول ہوتا بلال خان خورشید بیا چی روسی ان شاء اللہ دل تک بخ زبردست ادب مخ چی رکھی جی کا نا گوڑے بدے خکو روان بھی دکھا رسرا او دو ٹرکوں نہ بکے خستہ کروس کی جی دم رپلان شو دہو کو نہ کہی ہاں یہ نہیں ہاں الگ رشا خورشیدہ الگ سمندر دے نروے نہ سلام کی بلال خان سلام کی سلام پاکستان مو سلام اخبلا خلوڑی وہ تشتی دی وہ سے آگا دے نا پاکستان تا سلام خدا یو رو رو یہی جی پکی روڈ وہ لگاو کیمرہ وہ لگاو روہن پی ٹی آئی نہ نو ویڈیو کو مسٹارٹ نہ لگا وہ دی جگہ نا بس دا غلط ہے موزیگری ٹیم دے تقریباً وہ ہے ما شام تا ٹیم نیچ دو دے بس اور بس مو یا نوست دو کپ شاپ لگو پا دے اخپل کلی پا دے وڑو کبرونو کی نوست دیو از غر خٹک ایمو یا مشرور دو سلام کی خواہ وعلیکم السلام ہاں اختر خواہ آقا اسی شفی آقا کی ایئرپورٹ کی محمد ارون از واچنگ شاہ جہان از واچنگ ٹولت سلامونا نعمت علی از واچنگ اختر خان خٹک جی پی ٹی آئی زندہ باد نو بس دا غیو کاسی نا زندہ باد کی دا خورشید نو مائے دا آئی جی نا زندہ باد کنا آقا لکا زندہ باد نا غوڑی آقا رشتہ لگا خورشیدہ مانا ہوئے مانا جا سہی ہاں مامون رشید ٹولو تسلام ڈاکٹر صاحب میراج خان آم جوائنڈ دا ویڈیو گوری بس دا روڈ بدتا ہوں شیو وکیل او
نو روټ پوزیشن دا چې دا غډونګي پکې وولي لون دی نه روخي جوړي قتل شي او تر اند باندې ګوټه پوری د ډونګي وولي روچتي کلی روډ ور سره پلان شو ای جی مړ بشم خو نه یې مانم ګوره ورته ګوره خورشید نو په دغې دی ګوره خدای پوک نه بخي چې یو یو حاکې کور وي او ته ای جی نه دا داسې او داسې که نه او حق خبره وکوي پوه شوې که نه لکه مطلب دا ده چې حاکې ته چې کومه خبره حقه وي هغه ته هغه به منې نو دا خو ټول کلی ویني ټول خلک یې ویني چې دا کار شوی ده او ته یې هغه ځای نه پرتګال نه ناستې او ته یې نه منې نو دا خو ته زیاتی کوي محمد علی از واچنګ سلامونه کوي ازغر خټک ویلډن تھینکس پی ټی آی سلام ټو آل آف یو وعلیکم السلام محمد علی امجد خان نثار محمد سلام کوي وعلیکم السلام شاه جیان انکل ویری نائس اینڈ سلام ٹو آل آف یو نو بس دغه لږ ډېر ګپ شپ پوره کړو وریځې پکې بیا راته وشوي ګرمي بیا شوه که نه محمد سلیمان از واچنګ دوکې برداشت نه وي مونه که نه دوه ټیم خو به نه دغه کېږي دغه د ډټسن پکې لاړو هاف کوزېږي تش لاړو هر ماما صحیح او لایف دی لایف یا پکې چې څه یا او دا اکرم ده دی نه چې کار یې صحیح کړی دی او د ښه دا خو کېږي کور لګیا دی که نه او دا دغه دی راونډ یې ولګو چکار یې ولګو راوختو سجاد ایمه دی چې ټولو ته سلامونه او شبیر منی موش خو منو پی ټی آی زنده باد سجاد احمد اخ کو سید علی فاروق شاه ټولو ته سلامونه شاه خان محمود خان زفران خان سلام کوي خو بس انشاءالله اوس به اجازاتو وړو تقریبا 20 منټ ویډیو وشوله او تاسو مو یو په دې پیج آی ډي وکتله زما کلی کوډلي کنان باندې او د خیر سره اجازات وړو بیا زیریږو په بل نوي کلیپ سره الله حافظ الله پامان